السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا مو یو تاسو ته لایو کوریج دی پر رولو زما کله کوټ لیکلان فیس بک پیج باندې او پروګرام اوس باقاعده شروع شو تقریبا زم جی کنه 4-5 منټ ټیم په کې نور لاګي دی نور بچو وده ده او په دې مقام یو په ډله کې یو او خالد ملک راغله سیف الدین صاحب راغلی یاغه پورا ټیم راغله ده او ټول ملګرو ته مو یی طرف نه کوم ده ویلکم خوش آمدید هر کله راشه په خیر اغلی په زما کله کوټ دی ګلان فیس بک پیج کې او ایمو یی کوم ده د بخته نه کوم ده ارشد خټک صاحب هم راغله ارشد خټک صاحب ویلکم او دا زما کله کوټ دی ګلان فیس بک پیج باندې تاسو مو سفر لایو ګوري بالکل پروګرام باندې سره تاسو وی کم یو اغلی زما کله کوټ دی ګلان ماشاءالله او ټول مسافر ته زما خوشالي مبارک شه نن خل ملک صاحب راغلی دی او خې خې غزل او خې خب بالکل سندري به داغې نه اوري ډیره میرا بولی ملک صاحب او دا ډیره زبردست خالد بھائی ټول دنیا یې سلامونه زما طرف نه او ډیره مزه کوي کوله کوله وا چلی ګرمه خدا خو ډیره کوله وا چلی او خالد بھائی ورته مینا وال زمونږ راغلی دی موږ نه نیک نه باندې ګوري خالد بھائی ورته چې دا ویډیو پتا سو ګوره زما کله کوټ دی ګلای او دا ویډیو بخا مخا ګوره زما کله کوټ دی ګلای دا پیج دا پیج بخا مخا ګوره میرا مانی جی میرا مانی هر نه ملګری ډیر رغلی دی او چونکه ملګری په دې لحاظ هم زیات دي چې خالد ملک صاحب چې کوم دی د 2006 نه بعد یې مو یادې کلي ته نه دی راغلی او په سن 2006 کې چې کوم دی مو انوایټ کړی او راغوښتی مې او پروګرام مې ورته ارګنایز کړی و یې مو یادې رور په واده کې محمد کبیر خان او د مشتاق خان په واده کې په 2006 کې راغلی او هغې نه بعد بیا نه دی راغلی او تاسو وینئ چارو طرف ته چې کوم دی ملگری رغلی دی او میدان چی کم در طول ڈاکت ہے بس طول ملگرو تا چی کم در ریکویست ہے چی ویڈیو خپلم گوره و شیرم که و نور ملگرو سر شیر دوستان و مشاران و عزیزان و مای طرف پتا سو طول در دیر دیر السلام علیکم چی تا سو دل تر اغلی ہے او مو عزیزان و تا سو با یوں میرا بانی کرے چی تا سو با دست دا ډیر زیات پریس کوي او داس د سیو شاید چې هغه نه ډیر غټ انتشار جوړي جی تو څو ټول خو به عزت خپل کی ټول خپل کی یو خاله یو او غلط حرکت بوله کوي ویل چې دلته کی ټول خپل دی په پولیس ته هغه سره موږ دې کلی دې ټول ارسه به عزت کی جن دې تو څو ټول د ریکوست ته چې تو ټول شمه د دور د پروګرام اٹینډ کې او دې کی خپل هغه او کې نور تو ټول چې کوم ده خپل کی یو هغه ها السلام علیکم السلام ہاں ملگری چی کم جوائنڈ ہے پلیز موتا چی کم دین دا اپڈیٹ لجرو کے کومنٹ بولی گئے چی آیا ایمو یا ویڈیو تو سو صحیح گورے آواز صحیح دے ساؤنڈ سسٹم صحیح دے کسا آغاوی جی مو یا بیا دوبارہ ویڈیو دوبارہ شروع کو اور لگو نے کہ موتا پا کومنٹ کی بولی گئے چی موتا پاتا ہو لے گی چی آواز مو صحیح کلیر دیر سی ساؤنڈ سسٹم صحیح دے لگو نے کہ لائٹنگ پرابلم دے خیر دے بندوباز بوشی سپ لگیا تھا ہاں جی ڈیرا مہربانی زبیر خٹک سے بیچی ویڈیو آڈیو زبردست تھا ڈیرا مہربانی بس چکلا سا ٹیکنیکل پرابلم پہ روسی مو اپ ڈیٹ کرے کامنٹ کی لکھے او صحیح ہے تو سٹارٹ نہ دغه سی ونی ولا او بیا به دغه سی صحیح شی زم چې خو ها
لغونه کې مهرباني وکړي چې کوم ملګری موږ سره په دې پیج کې جوائن دی وګوري چې دا ویډیو کوالټي صحیح ده که موږ دا موبایل سیده کو جواب ګورو. سکرین از رانگ اوس وګوره جی دسی بینی سی بخا آغا چا پکی بوری اجیت خان پکی نیچ سکرین اوس تازو لش چیک که جی ایٹس اوکے اوس صحیح شو اوس صحیح شو جی پلیز موتا این موتا کومنٹ بوری که دسی صحیح ہوگا بل رنگی ایوان بس دسی ونی سا خا بل رنگی مانی سا خدا فیلان